چې امپورټډ حکومت او غلامي نه مني. زمونږ په دا علاقې کې چا 10 سال او چا 15 سال اقتدار تیر کړلو او موږ دا کار شته دی چې که په پاکستان تحریک انصاف کې هم چې چا کې مې غلطي کتلې دو سیده مې پې ګوته اوچته کړې سیده مې پې نوک اوچت کړی چې نه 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 مطلب چې پروا یوه خبره بله کول غواړم د سپورټ نه علاوه د سیاسي حالې ځلو سره ګوره یوه عمران خان یو جنگ شروع کړی دی چې امپورټډ حکومت او غلامي نه ماني. زمونږ په دا علاقې کې چا 10 سال او چا 15 سال اقتدار تیر کړلو او موږ دا کار شته دی چې که په پاکستان تحریک انصاف کې هم چې چا کې مې غلطي کتلې دو سیده مې پې ګوته اوچته کړی او سیده مې پې لاس اوچت کړی چې نه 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 مطلب چې پرفارمنس یې نه دی صحیح. دا یوه خبره زه کوم چې نن د ما علاقه د ګیس نه پاتې ده د ما رایلټي د ما مرضي ده د ما رایلټي د ما حق دی د ما رایلټي د ما حق دی د ما د کوهاټ حق دی د ما د حلقې حق دی د ما د دغې خاورې حق دی چې دغې خاورې له حق نه میلاویږي دا به څوک اوچتوي دا اواز دا به دا ځوانان ورسره اوچتوي دا مشران به اوچتوي. د ما علاقه ډېره زیاته ورستو پاتې ده روډونه یې که وګورئ هغه نشته دی که سکولونه وګورئ هغه پکې نشته که کالجونه وګورئ هغه لیول پکې نشته دی که ګیس لیول باندې وګورئ مخکې علاقې چې وګورئ زه فخر پرې محسوسوم د پاکستان تحریک انصاف چې څومره لیډران دي د دغې علاقې نه اورئ که ډېره اسماعیل خان کې دی او که کرک کې دی او که نوخار کې او که مردان کې او که سوات کې او که صوابۍ کې دی او که په نورو علاقې کې که هریپور کې دی او که ایبټ آباد کې دی 1200 کیلومتر ګیس پایپلاینونه اچولي شوي هغه لیډران تکړه دي هغو لیډرانو کې کارش دی هغه لیډران تکړه دي نو ته داسې لیډر چې استملې راواستوي چې هغه صرف اور صرف یا مداریتوب کوي یا صرف اور صرف د هغه ویژن دا وي چې علاقې له به زه کار نه راوړم خوږې خوږې خبرې به کوم یا به مطلب دی چې خلک غولوم نو تاسو باندې دې بیا لعنت وي چې بیا داسې لیډر وګورو په کوڼ او په چپلو یې ونولو یا یې په ټماټرو ونولو. په پاکستان تحریک انصاف کې هم چې کم سړی ناکمه وي کم سړی غال وي کم سړی کرپټ وي ځکه چې جنګ نیمو پاکستان تحریک انصاف دی چې غلو خلاف دی. په ما کې چې کم غل نوتی وي په ما کې کم غل نوتی وي وغله په غله ټیکټ میلوي تاسو به غل سپورټ کوو تاسو نه تپوس کوم غل به نه سپورټ کوو چې پاکستان تحریک انصاف کې غل وي غلچکی وي یا کمزوری وي هغه کارونه نه کوي یا خلک غولوي دغو خلکو له ودرېږو دا خلک وتښتوو د میدان نه ځکه یې وتښتوو چې نن اواز اوچت نه کړو بیا به 15 کاله بیا ذلیل و خوار و دا به څوک خوارېږي پرنسپل صاحب دا اواز دا دغو سټوډنټانو نن سبا د سوشل میډیا دور دی چې چېرته یې ګورو چېرته غلط کار ګورو کنډیم کوو یې ودرېږو ته او نیغو ته ودرېږو دا خلک مطلب دی چې دا خلک د میدان نه تښتونکي مو مطلب چې په مفروضو باندې ټیم نه تېروو نه په خوږو خبرو باندې ټیم تېروو چې کم ځای کې غلطي ګورو ودرېږو به که نه به ودرېږو انشاءالله دغو خلکو له به ودرېږو د ما والا خبرې په ډېرو خلکو باندې بد هم لګېږي والله الا رسول الله چې نه کرپټ یم نه به کرپشن وکړم چې ته کرپټ خلک ګورم و چې ته غلط خلک ګورم هغه به سیده څه نمیږي کټېرې له روانم عوام له به یې ښایم عوام له به یې مخ ښایم و انشاءالله اوس مو دا خبرې وکړلې بیا به درته پریکټیکلي ښایم چې دا نورې ضلعې چې کمې روانې دي دا نورې ضلعې کمې روانې دي دا به درته پریکټیکلي ښایم ما یوه ویډیو کړې وه یوه ویډیو په یو ځای کې ودرېدله ما ویل زه فخر محسوسوم په دا چارسدې کې ګیس پایپلاینونه پراته دي په هغې کې پوره یوه کیسه راته جوړه شوې چې دا د پارټۍ نه وباسو ما ظالمانو ما که پارټۍ نه وباسو که هغه نه په حق خبرې مې چې چېته نه وباسو څه نه مې ګلاس مو خلاص و توره مو تېره زه یې چا نه نه ډارېږم په دغو خبرو باندې چې چا نه به وډار شم د عوام نه مې نه شو وباسلی چې کم د عوام حق دی هغه اواز به زه اوچتوم و ځوانانو یوه خبره واورم چې کمو ځوانانو کمو هلکانو د ټیچرانو قدر کړی دی د خپلو مشرانو قدر یې کړی دی هغه معاشره مخکې تللی دو انشاءالله تاسو ټولو وعده وه چې ټیچرانو به یې رسپیکټ کوو او معاشرې کې مطلب خپل هوم ورک له خپل هغه له به هغه ورکوو ما طرف نه چې څه هغه وي انشاءالله مقبر هم ورسره دی صاحبزاده صاحب هم ورسره دی غني هم ورسره دی انشاءالله زه به تاسو مطلب چې مکمل څه نه میږي سپورټ هم کوم اور دا به مطلب چې د سره وعده ده چې چېرته ځوانان اکټیویټیز وي چېرته ځوانان وي هغه به پروموټ کوو معاشرې کې سپیشلي زه ایجوکیشن طبقې والا زه ډېر خوښ لرم ځکه چې موږ علاقه ډېره ورستو پاتې کړو همیشه دپاره موږ مطلب چې په جینکو باندې تعلیم کم کوو
په بچو باندې زیات کوو چې څومره څه نمیږي د هلکانو حق دی مغومره د لوریانو حق دی او یی چې لوریانې په پلارانو باندې ډېرې زیاتې غوڅې وي نو همیشه دپاره د پبلک سکولونو ډېر غټ کردار دی انشاءالله چې په د معاشرې کې به د ایجوکیشن مخکې تلنو هغه کوي کوشش کوي اخري کې د پاکستان دپاره یې ونه راوو پاکستان